ورکو خط و خبره رو لو ورکو خط تا چا خو موږ له لاس کسول نومبر نه کړی نو دا کمیټی څنګه د ویډیو چې لولو کو پرستان فرنسو کو چې ورکو خط کو پاتې ورکو چې څو پرتو اسی چې نو ورکو پرچتا د ضلع خیبر تحصیل وړي قومي مشرانو سیاسي لډنونو یوه غونډه ترسره شوله. دا غونډه د خیبر قومي اتحاد جرګې په نامه باندې عبدالرزاق افریدي جوړه کړې وه. د دې غونډې مشر میلمه معروف قانوندان سپریم کورټ کونسل بار سابقه صدر لطیف افریدي وو. په دې غونډې مقصد په علاقه کې د هغو مسلو حل لټول دي کوم چې تر اوسه پورې نه دي حل کړلی شوي. په دوی مسلو کې غټې مسلې د ورکو خلکو یوتول، د کلو سروے کول او سروے سره تجارتی سرگرمی هم هغه شانتې په بوڑا کې بحال کول لکه څنګه چې مخکې وي چې دا ټیکس ولګي نو دا کوم یې کړ فورې چې دی کا په شوکاس کې دی او په پالم ګذر کې دی او کا په بل ځای کې آ کا تو شي په دوه میاشتې کې باندې ولې دې بیا ته وي چې څه دې دا مطالبه کوي چې دې خیبر وو دې بمندو دې بوجاوار وو دې ټول زړو کبایې لا کول پوره کم پوسټونه یې پاپه دې به موږ دغه خلک غوړو چې دغه نه دې کړی مرو شي په بهانا کا پولیس یو کا خوشادور یو کا لیوی وی او کا چش سکول وی او کا کالج وی کا سپټول وی پدې کې موږ خپل خلک غوړو. د دوی دا مطالبه هم وي چې په لوکا کې د تعلیمي سلسله هم بحال کړل شي. په جرګه کې قومي مشرانو د حکومت نه دا غوښتنې هم وکړلې چې په الوکا کې د تعلیمي سلسلې د پوره کولو اقدامات وکړل شي او دلته د میډیکل انجینیرنګ کالجونه قائم کړل شي. ورسره ورسره دلته کې یونیورسټي هم قائم کړل شي. زاکر افریدی، وحدت نیوز، باڑا، ضلع خیبر.